زمنګ د دین مشرانو په دې دین باندې فخر کاو او هغه د ځان د پاره د عزت یوازینی وسیله هم دا دین ګاڼه. عمر رضی الله عنه چې کله امیر المؤمنین د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلیفه خلیفه و او د عالم اسلام په ډیره لوی رقبه باندې چې دا اوس په مسلمانان آباد دي دغه حکومت و خلافت قائم و. عمر رضی الله عنه د شام په سفر باندې لاړ چونکه علاقې نوې پدحه شوې وې د هغې د لیدلو په خاطر او د هغې د بعضې امورو د تنظیم په خاطر باندې خلیفۃ المسلمین د مدینې نه د شام په طرف لاړ. د ده سره په دې سفر کې امین الامه ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه هم ملګری و. کله چې دی دا روایت امام حاکم رحمه الله راوړی دی او ډېر صحیح روایت دی. په دې لاره کې دوی روان دي. عمر رضی الله عنه په خپله اوښه باندې سور دی او ابو عبیده رضی الله عنه په خپله اوښه باندې سور دی. په لاره کې یوه علاقه راځي یوه لاره کې په دې لارې په جریان کې داسې یو ځای دی چې خټې دي اوبه دي نو په دې کې د دې دپاره په دې اوښه باندې تیرېدل ګران دي چې سواره په دې اوښه باندې تیر شي. عمر رضی الله عنه راښکته شو خپل پیزار یې ویسته او هغه داسې په دې خپل څټ کې راځوړن کړ او په خپله د خپلې اوښې مهار ونیو او پیسې یې راپورته کړې او په دې خټو کې دغسې روان شو د دې دپاره چې د دې خټو نه تیر شي. ابو عبیده بن الجراح رضی الله عنه چې دی ولیده ورته ویل چې امیر المؤمنین ته د اوښې نه راکوزېږې او خپل پیزار په څټ کې اچې راځوړندی او د اوښې مهار نیسې او په دې خټو کې همدغسې په خیبله تیرېږې. ما یسرنی ان اهل البلد استشرفوک. دا خو ماته ښه نه ښکاري چې دا د کلي خلک او د علاقې دا خلک تا په داسې حالت کې ویني. عمر رضی الله عنه ورته ویل اوه لو قال هذا غيرك يا ابا عبيده لجعلته نكالا لامه محمد. ویل ابو عبیده که دا خبره ستا نه په غیر بل چا کړې وې نو ما به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت دپاره هغه عبرت ګرځولی وی. یعنې داسې سزا به مې ورکړې وی چې هغه به خلکو به ترې عبرت اخیستی وی. او بیا ورته وفرمایل انا کنا اذل قوم فاعزنا الله بالاسلام. مونږ په دې ټوله دنیا باندې ذلیل ترین قوم و کمزوره قوم و بیکاره خلک لیکن الله جل جلاله مونږ ته د دې اسلام په وجه باندې عزت راکړ. په همدې اسلام او په همدې دین باندې مونږ الله جل جلاله عزت من کړو. فمهما نطلب العزه بغیر ما اعزنا الله به اذلنا الله. نو هر کله که مونږ د هغه څه نه په غیر چې الله په مونږ عزت من کړی یو الله په مونږ ته عزت راکړی دی او الله په مونږ ته یو مقام راکړی دی چې هغه اسلام دی که د دې نه په غیر مونږ په بل څه کې عزت ولټو نو الله جل جلاله به مونږ ذلیل کړي.